په دوه ویډیو کې زه غواړم تاسو ته استهلاک یا د زړیدلو او خرابیدلو مصرف وښایم. که چیرې تاسو تراکتور واخلئ یا کور واخلئ یا په یو بل ځای کې سرمایه ګذاري کوئ، د اکاونټینګ او د فاینانس د حسابه باید تاسو د هغو استهلاک محاسبه کړئ. او په عموم شکل که چیرې مثلا تاسو د موټرو بزنس لرئ، د تاسو لپاره ډېر ضرور ده چې استهلاک محاسبه کړل شي. د دو په خاطر باندې چې استهلاک محاسبه کړئ، تاسو درې رقم ارقامو ته ضرورت لرئ. یو باید ټوټل مصرف درته معلوم وي، مثلا موټر په $10,000 اخلي، بل د وسیله سالویج یا هغه آخري قیمت چې ته که چیرې مثلا موټر 10 کاله وګرځوې په آخر کې په څو خرڅوې، ده ته سالویج وي، سالویج باید درته معلوم وي. او بل د وسیله یا د هغو په محصول یا هر شي باندې چې سرمایه ګذاري کړې، د هغو عمر درته معلوم وي. مثلا یو موټر 10 کاله ګرځوې، مثلا یو کور فرض 50 کاله 100 کاله باید عمر وکړو، که نه نو ده ته هغه لایف وي. زه تاسو ته درې رقمه میتودونه ښیم. یو سټریټ لاین میتود دی چې ډېر معمول استفاده کوي په اکاونټینګ کې، دا ستانډرډ او هغه فکس ریټ دی اخلي. یو دغه نه نو د مساوي علامه به ورسره ولیکه، د سیلین فرمول به په کار کوي. په دوکې مستقیم تاسو مصرف راخلی، بیا سرویجی راخلی، او د دونه لایف راخلی. د دو په خاطر چې د مکوس کش کو، باید دا بلاک کړي، د ډالر علامه ورکړي چې دا بلاک شي. دا بلاک شو، صحیح شو. دا به اوس په دو ځای کې غټه جمع علامه وینه، ډنګره جمع به پیدا کړي، نازکه چې ولیدله، او ډبل کلیک به پرې وکړي، صحیح شو. د لاس کالو دپاره د تاسو استهلاک محاسبه شو، یعنی هر کال تاسو په اکاونټینګ کې د دغو موټر یا هغه وسیله هر شی چې لرئ، یا د هغو استهلاک په سټریټ لاین میتود باندې استفاده کولی شئ. بل تاسو کړلی چې د سم آف سټریټ یر یا اس وای ډي استفاده کړئ. د دو دپاره به اس وای ډي فرمول استفاده کړئ. په دو کې هم کاست نیول کی، سالویج هم نیول کی، او لایف یې دم چې ونیو. تنها یو تفاوت دی چې په هغه کې پیریډ آف یرز دا بوکې ورچول کی، نور ټول بلاک کوی په غیر د دو پیریډ، صحیح شو. نو د ډالر علامه به ورته واچوې چې دا بلاک شي. دم چې ټول ونیو قوس به وتړئ، صحیح شو. دا قوس هم چې وتړه، دا به انټر کړئ. تاسو ته به ټول په سم آف سټریټ ډیجیټ فرموله باندې درته وښیي. بل ډیکلاینینګ بالانس دی، دو دپاره به ډی بی ولیکه، ډی بی چې ولیکه په عین شکل باندې دا انتخابي او پیریډ به ورسه واچوئ. دم چې ورسه واچوه، بیا به راشئ، دا به ټول بلاک کړئ. دم چې بلاک کړه، انټر به ووایه، تاسو ته به په ډیکلاینینګ میتود باندې دا استهلاک محاسبه کړو. نو د استهلاک استفاده دا ده که چیرې تاسو په اکاونټینګ کې کار کوئ، یا په زراعتي وسایل اخلئ، یا د ډاکټر په حیث، د غاښ ډاکټر په حیث باندې، په هر ځای کې چې کار کوئ تاسو وسایل اخلئ، نو دغو وسایلو امر باید درته معلوم وي. او وسایل استهلاکي یا زړي، هغه د زړیدلو مصرف باید په اقتصادي شکل باندې هر کال د تاسو په فاینانشل ریپورټینګ کې وښودل شي. نو دغو دپاره تاسو کړلی شئ د دغو درې میتودونه نور هم شته دي. تاسو کړلی شئ په عموم شکل دغه سټریټ لاین میتود یا سم آف د ایر ډیجیټ یا ډیکلاین بالانس ورته استفاده کړئ.